سیلون کی وای په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان او نورو وسلوالو ډلو موجودګي نه یوازې د پاکستان بلکې د ټولي منطقې لپاره ګواښ دی. دی وای د خپل اندېخنو په اړه باید د پاکستان په شمول ټول علاقایي هوادونه په دې حق لا یو متفقه تګلارې وزکړي او دا ستونزه له طالبانو سره روچته کړي. پاکستان له پکار چې د افغانستان ایشو په ریجنل کانټکست کې واخلي، ایران شو، سنټرل ایشین، وست ایشین ممالک شو، چین شو، لکه دی سره به یو پلیټ فارم ډیولپ کوي او یو مشترکه لایح عمل به اختیاری په طالبانو به پریشر اچوي، ځکه چې دلته کې یوازې ټي ټي پي نه ده، دلته کې آی اس اس هم ده، القاعده په دې کې د ای ټی آی ایم چې کوم سلیپر سیلز دي هغه هم شته دی، ازبکستان آی ایم یو والا هم دلته کې خلک شته دی. تیر ورځ د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف په مشرۍ کې یو پلاوی د کابل دوره کړې او د طالب چارواکو سره ملاقات کړې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یو اعلامیه کې ویلي چې د ملاقات په مهال په علاقه کې د تحریک طالبان پاکستان او داعش خراسان مخ په زیاتېدونکي خطر باندې بحث شوی او دواړه فریقین د ترهګرۍ مخنیوي لپاره په کلکو ګامونو اغېستو متفق شوي دي. که څه هم پاکستانی چارواکي د ټي ټي پي په افغانستان کې د موجودګۍ او د دغه هیواد خاوره د پاکستان خلاف کارولو تورونه لګی، خو افغان طالبانو سو واري ډیوته ویلي چې د دوی د راتګ وروسته امنیت ښه شوی او په افغانستان کې کومه داسې وسله واله ډله منظم وجود نه لري چې بلکې هیواد ته ګواښ متوجه کړي. سیلون کی وای د پاکستان او افغان طالبانو اړیکې د تیر په پرتله زیاتې ښې دي او د ترهګرۍ مخنیوي لپاره باید د یو بل څخه استفاده وکړي. اساسي خبره دا ده چې د ټي ټي پي د وسلو معلومه شي، د پیسو منبع معلومه شي او د چې د کم ځای نه ډوډۍ خوري هغه تر معلومه شي. دغه ډوډۍ خو افغانان نه ورکوي، دې کې خو شک نشته، ځکه افغانان خپله وږي دي. زه باور لرم چې د افغانستان د طالبانو او د پاکستان ملګرتیا ډیره خرابه نه ده، لا تر اوسه پورې دوی دا امکانات لري چې هم استخباراتي معلومات دغه کې یو بل سره تبادله کړي او هم د جنګجویانو او مخالفینو د مهارولو دپاره یو د بل سره مرستې وکړي. په کراچۍ کې د ټي ټي پي لخوا د پولیسو په دفتر ترسره شوي برید څو ورځې وروسته پاکستاني چارواکو د افغانستان د سفر کړی. په دغه برید کې د دریو امنیتي سرتیرو په شمول څلور تنان وژلی شوي. له دې وړاندې د جنورۍ په دیرشمه هم د پیښور پولیس لاین دننه په جومات کې یو ځانمرګي برید شوی و چې څلور اتیا تنان پکې وژلی شوي او تر 200 زیات نور ژوبل شوي وو. د پیښور د دغه برید پړه هم د پاکستاني طالبانو یو مهم کمانډر سربکف ممن په غاړه اغستې وه. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوه، پیښور.